دننه رانه وتل غواړي د غرونو په سرونو درو کندونو لارو او مهمو نقطو مورچی او د بانډونو مرکزونه جوړول سمسه کنستل او خطرناکې وسلې ځای په ځای کول غواړي تر دې چې په آزادو قبایلو کې ډیرو ځایونو کې هوایي میدانونه او د سی ای ای د جاسوسۍ اډې قایمول غواړي یعنی امپیریالیزم او د هغه ډلیتو چې کوم جنګ دلته پیلو هغه جنګ اوس زمونږ استاسو هلته سرته راوړل غواړي پوه شوئ دا د امریکې سامراجي او د هغه د انډیوالو بله پالیسي ګرانو حاضرینو اوس دویمه خبره ده د پاکستان د ولس سره کول غواړم دوی ته د دې ځایه ستاسو په مخ کې او د ټولې دنیا په وړاندې وایم چې د پاکستان محرومو ملیتونو فارکه خلوصونو او وطن دوست جمهوریت پسند پاټو تاسو لږ دې خپل ملک ته وګورئ چې دا څه ته جوړ شول او څه ته جوړیږي د باچا خان خبره چې د جناح صاحب هغه پاکستان خو تللی دی اوس خو د جرنیلانو جاګیردارانو سرمایهدارو پاکستان دی او دا زه نه منم دغه شان د پاکستان ټول باشعوره خلک وایي چې د پاکستان اساس او قانون نشته هغه چې څه د وړو پیشو د 1903 قانونونو اخو د جنرل ضیاء الحق فرمانونو مسخ کړی دی او ختم کړی دی اوس خو پاکستان کې د مارشل لا د فوجي ډنډي اقتدار دی او دا ډنډا او دا اقتدار د پاکستان هیڅ وطن دوست اوسیدونکی نه مني د پاکستان د فوجیانو او اسلامي جماعت نه پرته ټول سیاسي ګوندونه وایي چې نن پاکستان کې پارلیمنټ او حکومت د خلکو په آزاده سیاسي رایه نه دی جوړ شوی بلکې د مارشل لا فوجي جنرالانو ځان ته د خپلې مرضۍ یو ګډاګي پارلیمنټ او یو ګډاګي حکومت جوړ کړی دی او دا ورسره هیڅوک نه مني او د دې ټولو نه غټه خبره دا ده چې که تاسو په عمل کې وګورئ نو اصل کې نن د پاکستان ټول واک اختیار د امریکې د سی ای ای سره دی نو ځکه نن پاکستان کې هیڅ په آزادۍ مین او هیڅ بالغ او محب وطن پاکستانی د پاکستان د مستقبل نه مطمئن نه دی بلکې هر څوک وایي چې نن دې که سبا دی دا ملک د جنگ تنور ته ورغورځیږي تباه کیږي او ټوټی ټوټی کیږي بلوچستان د آزادۍ او د آزاد بلوچستان نارا پورته کړی دا سند سندو دیش پروګرام روان کړی دی پښتونخوا وایي چې که موږ سره کینی او را سره پر رضا او صلاح د نوي پاکستان چې پکې د ټولو ملیتونو لکه دنونو برابر برخوي جوړولو خبره کوي خو ډېره ښه ده ګنی دا د سی ای ای پاکستان نه منو بلوچ سندی پښتون فرنټ د کنفیډریشن خبره کوي او د پنجاب فارکه د خپلو جرنیلانو جاګیردارانو د لاسه تنګ دي انفلاق کولو ته تیار دي خو د وخت سوال دی حالات داسې دي چې د پاکستان خواریکه خلص وطن دوست جمهوریت پسند او مترقی سیاستدانان نور صبر او تحمل نشي کولی دغه وجه ده چې دغه 13 میاشت کې د پاکستان څلورو مشهورو چپو احزابو نیشنل ډیموکریټک پارټي پاکستان نیشنل پارټي عوامی جمهوری تحریک او مزدور کسان پارٹی اتحاد کو او د عوامی نیشنل پارٹی په نامه د ولی خان په صدارت کې یو ملی ډیموکراتیک پارٹی جوړه کا چې د پاکستان سچ ډیموکراتان د سامراج مخالف او د انقلاب دوستان ګوندونه شخصیتونه او ګروپونه پکې راجم دي او د مزدورانو کسانانو محصلینو او نورو روشن فکرارو سازمانونه ورپورې تړلې دي داسې معلومیږي چې هغه واقعي ډیموکراتان وطن دوستان او د امپیریالیزم دشمنان احزاب او سازمانونه او شخصیتونه چې دې پارټۍ د جوړېدو وخت کې بار پاتې شوي دي که هغه بلوچستان کې دي که سند کې دي که پنجاب کې دي که پښتونخوا کې دي ډېر زر به د دې پارټۍ سره یوځای شي او دا پارټۍ به د پاکستان د څلورو واړو ملیتونو د وطن دوستانو جمهوریت خواهانو او مترقي ولسونو یو داسې پلیټ فارم شي چې د پاکستان د فارکه خلوصونو ملي ډیموکراتیک ارمانونه به پوره کړي او د پاکستان نه به د امپیریالیزم او د ارتجا د جړ وستلو لپاره یو باوري سنگرشي نن سبا چې پاکستان کې روان دي هغه هم د چانه پټ نه دي د پاکستان د یادې جمهوریت لس سیاسي جماعتونه چې پکې د پاکستان ټول مهم جماعتونه شامل دي او نور دیموکراتیک احزاب او سازمانونه هم رسته کوي د ضیاء الحق د فوجي اقتدار د ختمولو او د نوي سره د سیاسي جماعتونو په شمول نوې انتخابات کولو لپاره مظاهرې او احتجاجونه کوي په ټول پاکستان کې هر ورځ په هر خار کې جلسې او جلوسونه شروع دي حکومت د مسلح قواو په ذریعہ
دا حرکت خاموش کول غواړي ولی حال دا دی چې دا دا سلسله روانه ده دا مبارزه جاری ده او سند کې خدا حال دی چې د پاکستان د فوج او پولیس سره مخامخ مقابله کیږي تیرو 15 ورځو کې د 500 نه زیات سیاسي فعالین او مبارزین د پاکستان د فوج په ګولو شهیدان شول او زرګونه کسان سیاسي مشران جیلونو ته ولېږل شول معلومی کی داسې چې دا تاریخ خاموش کیږي نه بلکې ورځ تر ورځ منظم کیږي او زیاتیږي او هر څه چې کیږي د ضیاءالحق او د هغه د جرنیلانو د نظام رانسکورولو دپاره تیار دي بغیر د دې نه بله خبره نه مني چې یا به جمهوریت وي او یا به پاکستان حال دا دی چې تاسو ته مې ووي چې داسې پاکستان چې د امپیلستی او ارتجاعي طاقتونو د هر قسم زهرجلې وسلې ګدام دی د پاکستان دپاره بله لاره پاتې نه ده مگر بس یوه دا چې د ټول پاکستان ټول ملیتونه ټول وطن دوست جمهوري احزاب او ټول د امپیریالیزم خلاف ولسونه راپاسي او یو نوی خپلواک جمهوري ولسي د امریکې د جنگي مشین او اقتصادي جنجال نه آزاد پاکستان جوړ کی گنینو دا د امریکې د جنگي سازشونو او ارتجاع شیطانت جاله پاکستان نور چلی دی نشي عزیزانو اوس د دې واقعاتو رڼا کې هغه مرور افغان کډوال ته یو خبره کوم کوم چې د دې ټولو حالاتو نه ښه خبر دی او دا چې ما څه وویل دا هغوی ویني ګوري او محسوسوي زه دینونو ته وایم چې دا د پاکستان کشتۍ خو تاسو وینئ چې ډوبیږي او د پاکستان خپل خلک ورته حیران دی چې د دې ډوبیدونکي کشتۍ نه څنګه او کوم خوا بچ شي نو یې افغان کډوالو وروڼو تاسو د دې ډوبیدونکي کشتۍ نه څه غواړئ تاسو پکې ولې او د څه دپاره ناست یئ راشئ د افغانستان د خلق دیموکراتیک ګوند عمومي منشي ډاکټر نجیب د نوي مصالحتي پروګرام او د افغانستان د حزب او دولت د بیا بیا اعلانونو چې تاسو د دافع ورورولۍ لاس در اوږد کړی دی د هغې نه فایده واخلئ او د خپل پلار نیکه انغري کور کلي حجرې جومات او پولي پټي ته راستانه شئ او د انقلابي افغانستان جوړېدو او ښیرازه کېدو کې برخه والئ د بلوچو پښتنو او قبایلو مشران او جرګي ستاسو د ورورولۍ او مصالحت تضمین ته تیار دي که تاسو وغواړئ نو په اوچتو سترګو او خوشحالۍ پر کور ته راتلی شئ راشئ هر کله راشئ خدای مراوله عزیزانو په آخر کې زه د پښتنو بلوچو او آزادو قبایلو د پاکستان د وطن دوستو جمهوریت پسندو او ضد امپیریالیستي ولسونو د طرفه د افغانستان ټولو وروڼو قومونو ملیتونو او قبایلو ټولو خواریکښو ولسونو او پرګنو او د دوی نماینده حزب او دولت ته یقین ورکوم چې موږ به انشاءالله د خپل کور لانجې په خپله سنبالې کړو او تاسو ډاډه اوسئ زمونږ د لوري به د امپیریالیزم سی آی اے ارتجاع او د هغو د ایجنټانو د شرارت لاس موږ زر لنډ کړو او موږ او تاسو چې لکه په خپل ویاړلي تاریخ کې د دې خپل تاریخي کور او ورور هر شریک دښمن خصوصا برطانوي استعمار ناکام کړی دی دغه شان به نن هم تاسو سره خپل ورورولي او تړون ټینګ وساتو او د امریکایي امپیریالیزم او د هغه د لرې او نږدې ټولو ډلیتو ایجنټانو ارادې به ناکام کړو خپل کور افغانستان او دا خپله سیمه به د امن څانګو او د عالمي امن مرستیاله کړو موږ پښتانه بلوچ او د افغانستان ټول ورونه ملیتونه او قبایلي تل یو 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 بیو او یو بوسیګو زمونږ دوست هم یو دی زمونږ دشمن هم یو دی او په آخر کې دا ناره چې یو قدم یو آواز انقلاب انقلاب